ड्रायव्हरा चोरी पेटा इकडे हा पिंजला असावा साहेब. तुझं तुला कंटेनर के मिनटरी कडे तू कंटेनर के दुलता दुलता मिनटरी कडे तू हां तू दुलता रिपीट सुरू पीत खाऊ खाली तो सुपर सुपर 2000 आधी तशा खाऊ खाली ولې وخلي سرکار دای ا داس دو نه خو غیر قانوني وخلي همیش کوڅې توښتانه نه میه همیش تو مين ته خو دې بيز خو وان فاد فاجا ورغه همیش داسي چې به دا بيد ام تر سره ایت دي دا ته چې تو کوی چې ونه خد ملاوت دي همیش دا لاغړ شي ته تو دل وای ستا په روزه تو دل وای دا پر ونه علي وال پر وال دي کنه تک مجبور یې خامہ قادر خو خلی کې نسل کې شته نه چې نکلي کړه چې کا فر ورته یې خره ورته نه کوم دی اچھا یې میش دی نه کوم چې ته دا سعید دا بد خبره دی یاره وښه وښه دی په یو خستل دا یو دی دا دی وښه وښه خو چا ستړي اول دی چې دا میج سم نه وس انټری نه دو انټری کنه هغه څه یو مل کا بل مل تل دی خدا غن دی ری په یو خستل دا خو ډره بد خبره ده څه پر 2000 دی په مدر په مزد 1500 دا دې چې واخ مانه دي شي نه دا دې تماله سلام نه ارتټه سداري کوي شي اچھا دا څه مقصد کې ښه راوړل په دې دا خاوه دا څه نه تاسو یو مې په